بسم الله الرحمن الرحیم. ټوټل کتونکو ته السلام علیکم. امید دی ښه وئ. زموږ ټاپک نن چې کوم دی هغه د لسم میتھس دی، چپټر نمبر 13 شروع کوو، پریکټیکل جیومټري او په پریکټیکل جیومټري سرکل. صحیح شوه. په دې چپټر کې تھرو اوټ به مونږ د سرکل سره ریلیټډ سټډي کوو. صحیح ده. کله به مطلب سرکل به انسکرایب کوو په ټراینګل کې. مخکې به تاسو په تھرو اوټ په دې چپټر کې بیا پوه شئ، خو تاسو ته زه د سرکل په باره کې لږه خبره کوم چې سرکل څه شی دی زموږ سره. نو دا زموږ سره it is a set of point a set of point in the plane point ځان سره definition یاد ساتئ. point in the plane such that each and every point is equidistant from apex point or the apex point tamung sawai from apex point called center of the circle. The apex point tamung wai center of the circle ورته وایو. مطلب دا دی سرکل څه شی دی. سرکل زموږ سره یو سیټ اف پوینټ چې د هغه هر یو پوینټ چې کوم دی زموږ سره د یو خاص پوینټ نه په سپیسیفیک ډسټنس باندې، لکه دا کمپاس دی که نه، دا ما کولا کو دی د ریډیس چوکۍ چې اوس په ده باندې زه کوم سرکل تیر چاپېره جوړ کړم نو دا به د هغه ریډیس یې. لکه دې کې تاسو وګورئ دلته به کمپاس باندې یو سرکل جوړوم. نو ما څه لیکلی چې اټ از د سیټ اف پوینټ ان د پلین. دا په 2 ډایمنشن کې سیټ اف پوینټ دا سرکل چې که دلته تاسو پوینټ هلئ که په دې کې دا به دې نه په یو شانته ډسټنس څومره ډسټنس دا دی اقومره بدای. صحیح ده. دا ډیفینیشن سرکل و به هر لحاظ زموږ خو دا کار نه دی. زموږ کار څه شی دی؟ زموږ پکې لا اولنی ټاپک دی که نه نننی چې لوکیټ د سنټر اف د ګیون سرکل دی. مونږ له که څوک یو سرکل لا کې چې راشه ماله دی د څه چل وکړه، ماله دی د سنټر معلوم کړم. تاسو به څنګه معلوموئ؟ ډېر ایزي کار دی ښه. نو تاسو به په پریکټیکل جیومټري کې چې کله تاسو کوئ نو 1 نمبر خبره به صحیح تاسو به څه ګیون وي، څه به ریکوایرډ وي، څه به کنسټرکشن وي. نو زما سره په ګیون کې څه شی دی؟ په ګیون کې سرکل دی، یو سرکل دی او فار ایگزامپل یو سرکل ګیون دی. صحیح شوه. خو څه خبره پکې ګیون دی؟ سرکل without mention of its center. د سنټر ګوره ګیون دلته مونږ ته نه دی without mention of its center به وي، خو سنټر ولا مونږ معلومو mention of its center. زموږ ریکوایرډ پکې څه خبره ده؟ ریکوایرډ پکې زموږ سره دا خبره ده to find the center of the circle. سټوډنټانو یو خبره ډېره لازمي یاد ساتئ. زه دلته په بالپین باندې کوم، تاسو به چېرته په پیپر په بالپین باندې جیومټري ونه کوئ دا ډایګرام ښه ده. او بیا تاسو ته په دې ویډیو کې به ویزیبل نه وي ځکه بالپین استعمالم. ادروایز په بالپین پنسل به تاسو یوز کوئ. او بل دا تیوري د ځان نه لیکئ، په دې باندې څوک مارکس نشي کټ کولی. اټ جسټ دا سټیپس تاسو چې خپل دلته کم څه کوئ هغه دلته ځان نه لیکئ. صحیح ده. دریم نمبر چې کوم دی سټیپ اف کنسټرکشن. نو سټیپ اف کنسټرکشن کې زه اوس تاسو ته کومه 1 نمبر به تاسو څه چلو کوئ، د ځان نه به په یو 3 پوینټونه واخلئ. په کوم ځای کې مخلئ ستاسو مرضي دی. لکه ما دا واغسته، دا مې واغسته، دله مې څه A نمبر نوم ورکړو، دله مې B نمبر نوم ورکړو، دله مې C نمبر نوم ورکړو. او بیا به دا پوینټونه په سټیپ اف کنسټرکشن کې 1 نمبر ما څه چلو کو چې take any 3 points A, B and C on the circumference of the circle. اما په چا باندې واغسته؟ اما په circumference باندې واغسته. صحیح ده. دویم نمبر زه څه چل کوم؟ دا پوینټونه په خپل منځ کې میلاوم. نو تاسو به هم دقسې په خپل منځ کې دا پوینټونه میلاو کوئ په سکیل باندې. داسې سکیل به پکې دی او دا به میلاو کړو د دې سره او دا به راواخلم، دا به داسې میلاو کومې. نو دا مې داسې میلاو کړو. او دویم سټیپ مې څه وکړو چې جاین مې کو A to B and B to C. دا A مې د B سره جاین کو، B مې C سره. بیا به دریم نمبر سټیپ تاسو چالو کوئ که نه، آسان کار دی. دا به پرپنډیکولر بایسیکټر راکړي. پرپنډیکولر بایسیکټر چې ته پرپنډیکولر هم په منځ باندې هم نیم کې دلته به آرک ولګوئ. صحیح نه. او بیا به داسې چالو کوئ، بیا به دې بل طرف ته دقسې آرک ولګوئ داسې. بیا به دلته راشئ دې پوینټ نه او په دې باندې به آرک ولګوئ، په دې باندې به آرک ولګوئ. سیمې او دا به څه کوئ؟ دا به ایکسټینډ کوئ. نو دا که تاسو ډرا کوئ داسې به دا تاسو را ایکسټینډ کوئ. دقسې به دې بل لپاره هم وکئ. دا ځای به سنټر واخلئ ځاله داسې. صحیح ده. داسې آرک به ولګوئ او داسې آرک به ولګوئ. یوه خبره یاد ساتئ چې یو ځل هم داسې آرک ولګوئ بیا به کمپاس خوځوئ، را خوځوئ نه ښه.
صحیح ده. دلته به راشئ دې پوینټ لی او داسې به ارک ولګوئ او په دې ځای ته به راشئ دلته چونکې دا د پریویس ارک نه ټچ کوي نو زه به ورته دا پریویس ارک لږ ایکسټنډډ وکړم هغه نه ټچ کړو او دا به پاس کوي د دې ځای نه. فار ایګزامپل دې لاولني ته ما څه نوم L1 ووایه او دې بل ته څه نوم تاسو ځان ووایئ زه به ورته څه L2 نوم ووایم. دا څه فرق نه کوي ښه ماشومانو هسې نه چې تاسو وبهو کتاب پسې ونښه چې کتاب څه لیکلي حقا نه بس صرف ځان پوه کوئ. په دې د ما L2 نوم ووایه او ما څه چل وکړو په دریم سټیپ کې ما څه چل وکړو چې ډرا مې کو ډرا ا پرپنډیکولر بایسیکټر L1 of AB and L2 of BC. او څلورم سټیپ کې څه چل وشو چې دې دواړو په یو پوینټ باندې یو بل میلاو کړو هغه پوینټ او شوې بوت د پرپنډیکولر بایسیکټر بوت L1 and L2 intersect each other at a point O which is the required center of the circle. which is the required center. نو دا زموږ هغه required center دا شو. زه ځل بیا تاسو ته سمپلی ریپیټ کوم. ډېره اسانه خبره تاسو په سرکل کې ونی په سرکل باندې ځان نه 3 پوینټونه واخلئ په هر ځای کې هغه ځای چې دلته هغسې 3 وړه پوینټونه خپل منځ کې میلاو کړئ بیا پرپنډیکولر بایسیکټر دغه دواړه څیډونه راکړئ. صحیح ده. پرپنډیکولر بایسیکټر به په یو پوینټ باندې میلاو شي دواړه حق به ستاسو څه د سرکل څه شي سنټر. یاد ساتئ پرپنډیکولر بایسیکټر څه ته وایي یو داسې لاین سیګمنټ چې هغه بل یو لاین په منځ کې لکه دې یو ته ګورئ دا د ما څه یو لاین سیګمنټ دی دا لاین هم هغه څه شي داسې ایکسټینډ کوي زموږ کار په دې سنټر سوی که داسې ایکسټینډ کوئ لاین به دې جوړ شي دواړه طرف ته پرې کېدی چې هغه بل یو لاین په منځ هم کې 90 ورسم جوړ کړي. اوس دې ته تاسو وګورئ دې L1 ته دا ایکسټینډ شوی دی L1 لګېدلی دی دا AB په منځ هم کړلی. اوس د دې ځای نه واخله د دې ځای نه دې ځای پورې چې څومره ډسټنس حق نو دې ځای نه دې ځای پورې ولې ورسره دا 90 انګل هم جوړ کړلی نو دې ته موږ وایو پرپنډیکولر بایسیکټر. نن دپاره دومره پوره ده. بله ویډیو کې به بیا انشاءالله بل ټاپک کوو. که دې کې چاته څه مسله تاسو په کمنټس کې زما نه تپوس کولی شئ په ډسکرپشن کې زما ډیټیل شته هلته راتلی شئ. صحیح ده. تھینک یو فار واچینګ.